نو دي دليل جواب خلق دي دليل پرانا کی کہ اس اگر تالي توحید دعوت در کی دلائل بین تو دي جواب کی سے تکم اقل دي سکم رشو او دا باطل پرس تو ووسم دا طریقہ دا کاغب باطل پرس آگا دی چی دی مسلمان پنم دی او کاغب غیر مسلم دی چی کل دیم دلائلو پا میدان کی بدوی شروع اکڑا نو پا جواب کی بدیتا تکم اقل وی دیو بتا بوری خان دی دیو بتا سپکی دیو بتا تکنزلی کی دیو بستا خور موریا دی دیو بستا پا ذاتیاتو بسی وان خالی ذاتیاتو پوری وان لیکن تدا طول خبری سیر تکا راشد دلیل پا دلیل باندی با خبرو کو پا منطق خبرو کا تا کل خبر وضاحتو کا داو سا خبر شو آگا در دعوت تر کیوی دا اللہ بندگیو کی ازکی چی اللہ یکی آوازی دے دا داگا حق تے دلیل پی دا دے دو تلنوی تا منتقا مقلق کاری او تا منتقا دروگ جنخ کاری قال یا قوم لیس بی سفاہ او یا غی قوم زمان نشتی پا ما باندی قمقلتیا ولیکنی رسول من رب العالمین مگر یمز رسول دا طرف دا رب العالمین دا رسول سرا کم قلتیا نخائی دا خدا عقل خواندان دی او چی دا رسولانو سرا عقل نین عقل بری چا سرا کنا چی یو رسول یو انسان اللہ گورا کڑ دی دا پارے چی اللہ دا وحی وزاحتو کی دکی با عقل نی ایسا سر جی سمر آقلی دمر ربل چاہ سرنے ایسا کہو تو ایسا بید اللہ رسول یا مادتا اس سے گڑی وڑی وائے اُبَلِّغُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّ در رسوم تاسو تا پیغامات تخپل رب وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ أَمِين او زستاسو دا پار خیر خواہ امانت گریمان دیتنا یو غورت فائد رو تاگه دا چه کم علیم کم داعی دا اللہ دا دین طرف تا دعوت ورکی نو پدکی و دری صفاتی یو دے با دا اللہ پیغامات رسی پال تو کسی با نکی او دا اللہ پیغام سی شیره قرآن و حدیث دا زن نو بگی ٹانکی وانکی نلگی نبخ پلی قسی دا دروگ و بینی نبخ پل رائی پال تو بینی او نبا خلقو تداوی جا زمان تا بداری کوئی نا یا یو خاص تنظیم نا یا یو خاص جنڈا نا یا زمانگا پلانے مشر چی آگا سر سک بیعتو کی او دا آگا سر خپل نوم ریجسٹر کی و دا بسی مسلمانی نا دا خبری چارا بستی دی یو علم با دعوت کی دا اللہ لاری تا تانی چی خپلی پاٹھائی طرف تا بداوت کی او بیا دا مولیان بمنی دلی کنی دیر دا پاٹھائیانو دا پار بیا دے فضائل شروع کی نو بیا فضائل دو دری قسم دیو دا اللہ دا کلام دا اللہ دا قرآن آیتونا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونا براوالی دا ظالم بیتاو راتاو کی دا خپلی پاٹھائی صلی اللہ برابر کی ایو بیان کوئی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی چی دا امت بدری او یا فرقو تا تقسیمی گی دو او یا جہنم کی دی او یا اب جنت تجی وی دا جنت تجی دا تقضا مقدار سیاسی پارٹی خبر ہے کون نو اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ستا سیاسی پارٹی ہے دو نو دوی مطریقہ دا دا چی ردی دا پارے بیا خوبو نوی نی آدم علیہ السلام وی راگلے وی اغم وی چی ووٹ وروا چوی نگورا آدم علیہ السلام اس رضی تا دلوٹ خبر کے اور ساد پاٹھائی باز کے او دا یعنی دا آغا خبری چھ نامناسب خبری اب دا اللہ پا کور کی لی گئی پا جلسے کی بلی گئی طول بیان با عوام متبسن کی چھ کئیو اگر مانگئی عالم بدا خبری نکی عالم بدا اللہ دا اللہ دا رسول خبر کی دا دین دا مشران و وضاحتون با بیانی
داوی احوال به بیانی او دا فرق په یو ربانی علم ربانی یعنی الله والا الله والا علم د پاره دا خبره سره فرق نه لري چې د ده په بیان کې کمی پاټۍ ورناسته او کم تنظیم ورناستې او ځکه زموږ سینې الحمدلله پراخه دي موږ چرته دا نه دي ویلي چې دیوبندې دي نه راځي بریلۍ دي نه راځي او پنجشیرۍ دي نه راځي او حیاتۍ دي نه راځي او تبلیغۍ دي نه دا خبرې موږ چرته نه دي کړي الحمدلله نه موږ دا ویلي جومات کې چې وایي که چا امین پرو وي دی وباسي چاته مسوي یا به رفع الدین چا ونه کړي وهیي مقابل کې دقه کیسې دي جومات ته به نه راځي دا زموږ جومات دی جوماتونه خو د الله جوماتونه دي ستا جومات ته کوم ځای راغلی زموږ په دې بیان کې او په دې اجتماع کې که بل مذهب والا ناسي نو واورئ ګورئ وځئ ګورئ بیا خو ستا دا بیان مسلمانانو ته نه دی دا خو دا ویل نه پته وي چې ستا بیان مسلمانانو ته نه دی ستا دا بیان ته یو خاص تنظیم او پارټۍ دپاره یې اخودی او دقه چې اخه زموږ په ملک کې روانه ده و دی برکتی ملک ته وګورئ چېرته مو پارټۍ تنظیم لیدلی د یو عالم نه به چېرته دا وانه وري د یو عربي عالم نه دې ملک چېره بس موږ سره بیات وکي او موږ سره کښېنئ او نه ټول الله د الله د رسول خبره بیانوي نو ناستو کې که چا کې څه کمی دی یو هغه به دا کمی د ځان نه لرېږي بیا هغه عوام یې هوښیار دي که نه هغه عوام یې دا نه وایي ښه دا مولی دا زموږ نه دی عوام یې دا پیسې نه کوي چې عوام یې چې کله د یو عالم خبره واوري چې یاره خبره وکړه ووایي چې الله دا وایي د الله رسول دا وایي بس دی بیا کوشش کوي چې خپله اصلاح وکړي زموږ هغه څه دا کوم مولی صاحب خبره وکړه نه هغه مولی صاحب دلیل پرېږده د مولی صاحب څه وکړو لکه هغه وایي چې حدیث پرېږده مولی صاحب څه وکړو مولی صاحب خو یاره پلانې و پلانې د دوی مذهب جدا دی او زموږ جدا دی بیا په هغه یو مذهب کې دننه لکه اوس احناف دي دا چې دغه نه دی دا خو بریلۍ دی او دا دیوبندۍ دی بیا په یو دیوبندۍ کې دننه دا اصلي دیوبندۍ دی او دا جعلي دیوبندۍ دی او دا هر څه د پېشن تقسیم شوي دي او سوچ دا نشتی چې لکه دا خلک رابلل غواړي قرآن او حدیث ته دې ځای کې څه وایي هود علیه السلام ابلغكم رسالات ربي زت اوسد الرسومة بيغامات دا لا خبري كسير دنكو نو علم اغا علم دي چه دا اغا سينة طول تسي براخي او ابلو جو کس خبر کولا بي پیخور کی دیو علم خوالا ورلما مشهور علم وغی نوم مواغستو بزین ممنالو ویزو سره کیناستم او ځان سره مې دوه درې کسان نور هم بولي وو وي ما ورته چې د صحیح بخاري په دې حدیث کې خو دا مسله داسې راغلې ده یا هغه حدیث مې تصویر مې ویسته موبایل کې مو ورته وو وي ما ته داسې کتو چې وابي وي ما ورته چې مولي صاحب دغه خبره پرېږدئ وابي او خیر وابي دغه ستاسو یعنی دغه طریقه نه ده ستاسو کار دی تاسو ډاکټران یې د دین دا مسله دې حدیث کې شتي نه وی ما ته وی چې سیده وزه کنه داسې د ګربوم دلته کنه چې تا ته زه سوال وکړم او تا ته زه بخاري وکړم او تا ته زه حدیث وکړم نو هغه ملګري چې کوم راووتو دا به بولي دې د پاره چې وګورو هغه وایي چې رستا دا خبره صحیح ده که دې سره جواب وتله به جواب درکړم او د دې دې سره څه کار وکړو چې ته وهابي او ته الحدیث یې او که ته سلفي او که ته څوک ته پرېږده هغه تا ته وایي صحیح بخاري کې دا حدیث شتي که نه ته یا ها وایه یا نه وایه وضاحت وکړه د یو مسلمان درګلې د ستا خواله تپوس کوي تا نو سینې ولې تنګیری دوی ځکه چې دوی صرف خپل تنظیم او خپله پارټي یني بس والله که د تنظیم نه بهر انسان ته دا بس د مسلمان په نظر ګوري موږ چېرته الحمدلله دا نه دي ویلي چې یاره که سلفي نه وي دا به کافري چېرته چا ویلي زمونږ اورېدلي چېرته نه موږ چېرته دا ویلي چې یاره دا دیوبندۍ کافر دی یا دا پنجشیرۍ کافر دی یا دا
حنفي كافر ده يا شافعي يا حنبلي ده خبر مو كويس طول زمان دي ها فكبار شاك قلتي خبرة بينهم بل كي تخو ده نور وخلقه خبر كي من خدا ويجي زمان بخبل رور بلار زوي فدوي كي قلتي نغوتم ويجي غلط رواني وسما تتاسوا زمان ده طريقة غلطة كسي ها کچا سره سه اعتراض ګره گنجائش تی زګر پاو کینه مچ دوګه مچ ر دیسه بده وګره بوجی پته بده ولې ما سره لاړ ش کور ته مکتبه کې وکینو خپارام خ کتابونه برته خو دلایل برته خو زما ګرو کبیا دې زما مسله خو خانه شو نو د کور د دروازې پوری به سره کو شو رخصت بده خو خدینه شو زه من بعد أقبل حق داك وقبل كاربوكو ومسألة بتوازيكو خا نو أولاني صفات با بدعي كي سي دا الله پیغامات با بياني دوهم وأنا لكم ناصحون أو زستان سورة پارا خير خواهيم دعي وعلم بسي خير خواهيم يعني ده بدا غواري چه دا خلق دا جهنم نبتشي أو لارشي جنت ده با خير خواهي ده بدا سوچ نكي چیرے کہ پیسی را کڑی جو بہنوں میں او کہ پیسی را نکڑی جو بے برے دعا یا کہ سب چھوڑے لگا مضبوط ورکی در پارا مسئلہ جو دا او دا سب چی کمزوری ورکی در پارا مسئلہ اگر جو دا نا دا طریقہ نا خیر خواہی درین بدائی چی دے با امانتگری امانتگر سا مطلب شو بارک اللہ فیکم یعنی کم دین چی دتا اللہ بیان کرے دے دے بیم اقشان رسیز کچی دگا امانت تیرے دسرا دے با امانت گیری نسو صفات بی دری کم کم دا اللہ پیغامات بیانی خیرخواہ بی امانت گیر بی